د بخښونکي او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سر ټکی. په هلمند ولایت کې د کجکي بند د دوهم فاز پرانستل د لومړي وزیر مرسیال ملا برادر وویل پردي افغانستان نه جوړوي، باید په کورنیو ظرفیتونو باندې په بسایني سره د خپل هیواد د ودانولو لپاره کار وکړي. اوزبکستان کې د تاشکند ناستې دوهمه ورځ، ګډونوالو په یوه غږ سره په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو پر پرانستلو او ټول ګډونه دولت ته رامنځته کولو ټینګار وکړ. فکر کوم د هغه هیوادونه دي چې کولی شي له طالبانو، د طالبانو له عالمانو او د افغانستان له عالمانو سره په دې اړه خبرې وکړي. او د اروپای ټولنې له لوري د برجام ژغورنې لپاره د مخکینلیک وړاندې کېدل، امریکا وایي دا پلان څېړي، ایران بیا وایي د بندیزونو لغوه کول غواړي او زورواکۍ ته نه تسلیمیږي. با زبان زور با جمهوری اسلامي هرگز سخن نگید، این دولت هم به هیچ عنوان زبان زور رو نمیپذیره. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام را ګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه. ویان محمد شفیق وردک. د هلمند کجکي د برېښنا ډنډ دوهم فاز چې د 100 میګاواټه برېښنا د تولید وړتیا لري، د لوړ پوړو دولتي چارواکو په ګډون سره ګټ اخیستنې ته وسپارل شو. د رئیس الوزرا لومړي مرسیال ملا برادر په دې مراسمو کې ویلي، د هیواد ودانولو لپاره باید د پردیو په تمه پاتې نه شو او په دې برخه کې له کورني ظرفیت او وړتیا څخه کار واخلو. د رئیس الوزرا دوهم مرسیال عبدالسلام حنفي هم ویلي، هغه کسانو چې په تیرو کې پر جګړې پانګونه کوله، اوس د افغانستان په بیارغونې او اقتصادي ودې پانګونه وکړي. ګټه اخیستنې ته د هلمند ولایت کجکي ډنډ د برېښنا دوهمې برخې سپارل. د رئیس الوزرا مرسیال ملا عبدالغنی برادر په دې مراسمو کې ویلي، باید پردیو مرستو ته سترګې ونه نیسو، د ودانولو او اقتصادي ودې په برخه کې باید تر ډیره له کورني ظرفیت څخه کار واخلو ترڅو په دې سره پر ځان بسینې ته ورسیږو. او د خپل ولس مشکلات باید حل کړي. هغه که هر ځای که هر وخت هغه غوښتنه د خپلو مشکلاتو ورته راوړاندې کړي، باید په یو ښه رحم او په یو ښه شفقت باندې دغه ولس خلکو ته جواب وایي، هغه مشکل یې واوري. افتتاح د رئیس الوزرا دوهم مرسیال عبدالسلام حنفي هم له دې پرته چې د کوم هیواد نوم واخلي ویلي، هغه کسانو چې په تیرو 20 کلونو کې په جګړې پانګونه کړې وه، اوس باید د افغانستان په رغونه او اقتصادي وده کې پانګونه وکړي. په ورته حال کې د ترکیې سفیر هم د هلمند کجکي بند د 100 میګاواټه برېښنا پروژې د پرانستلو په مراسمو کې وویل، د برېښنا انرژي د افغانستان اقتصادي ودې او بنسټیزو برخو رغونې لپاره ډیره اړینه ده. د اقتصاد وزارت سرپرست هم ویلي، افغانستان د برېښنا د تولید لوړ ظرفیت لري او کولی شي ګاونډیو هیوادونو ته هم برېښنا صادره کړي، خو په خواشینۍ سره چې په دې برخه کار نه دی شوی. باید که ما با این ظرفیتی که کشور ما دارد، ما با کشورهای همسایه و منطقه باید برق صادر میکردیم، ولی برخلاف ما برق وارد میکنیم. امروز در حدود 1200 یا 1300 میگاوات برقی که داریم، تقریبا 72% ازی 78% ازی برقی وارداتی است. د کجکي بند دا پروژه د ترکیې اویا شرکت له لوري بشپړه شوې چې اوس مهال د 100 میګاواټه برېښنا د تولید وړتیا لري. حکومتي چارواکو ویلي، د دې ډنډ د دوهمې برخې په بشپړېدو سره په هلمند، کندهار ولایتونو کې د برېښنا ستونزې هواریدلی شي. له دې سربیره چې په دې ډنډ کې 1 میلیارد متر مکعب اوبه هم ساتل کیږي، 20,000 هکتاره ځمکې خړوبولو ته بل لاره هواره کړي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس سویلی په ډیریو برخو کې د تاشکند ناستې د ګډونوالو لیدلوری یو شانته وو، او دوی په یوه غږ سره په افغانستان کې د ټول ګډونه دولت رامنځته کېدو او د نجونو د ښوونځیو پرانستلو غوښتنه وکړه. دوی ویلي، د نجونو د ښوونځیو پرانستلو لپاره باید له اسلامي نړۍ او د اسلامي هیوادونو همکارۍ سازمان سره کار وشي. له بل لوري هم د آلمان بهرنیو چارو وزیر ویلي، اوس مهال په نړۍ کې د میرمنو له حقوقو تر ټولو لویه سرغړونه په افغانستان کې روانه ده. له دې اندېښنو سره حکومت بیا په کراتو ویلي چې د شریعت مطابق د میرمنو حقوقو ته ژمن دي.
په تاشکند کې د افغانستان په اړه د نړیوالې ناستې دوهمه ورځ د تاشکند ناستې ګډونوال وایي په ډیری مواردو کې د افغانستان په اړه د ګډونوالو له لورې واحد و، حداقل د میرمنو د حقونو، د نجونو د زده کړو، ټول ګډونه حکومت او د رسنیو د ازادۍ په اړه. د اروپایي ټولنې ځانګړی استازی وایي په دې ناسته کې د میرمنو او نجونو، قومي ډلو په ځانګړې توګه د هزاره او شیعیانو پر وضعیت او د رسنیو پر ازادۍ باندې ټینګار وشو. توماس ویس هم وایي د هیوادونو استازو په یو غږ سره په دې ناسته کې له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ د ښوونځیو د پرانیستلو غوښتنه وکړه. فکر کوم زموږ لپاره ډیره مهمه ده ترڅو په دې برخه کې له اسلامي نړۍ، د اسلامي هیوادونو، د همکاریو له سازمان، قطر، ترکیه، اندونیزیا او سعودي عربستان سره کار وکړو. فکر کوم د هغه هیوادونه دي چې کولی شي له طالبانو، د طالبانو له عالمانو او د افغانستان له عالمانو سره په دې اړه خبرې وکړي. ما د بشر حقونو پر جدي وضعیت چې د یونامال لوري راپور ورکړ شوی، له هغې ډلې د میرمنو او نجونو د حقونو، قومي ډلو په ځانګړې توګه هزاره وو او شیعیانو او د رسنیو پر ازادۍ مې ټینګار وکړ. له دې ټولو سره میرخان متقي د تاشکند ناسته مثبت ارزولې، خو د میرمنو د حقونو مراتبولو او ټول ګډونه دولت رامنځته کېدو په اړه یې د نړۍ غوښتنو ته په غبرګون کې ویلي، د حکومت په بدنه کې د افغانستان له ټولو سیمو کسان شتون لري. موږ ورته واضح وویل چې که پرون له پنجشیر نه یو څوک وزیر وو او نن هم یو څوک وزیر وي، دا څنګه پرونی پرنشمو نه بولي او نننی نه بولي؟ له بدخشانه پرون هم وزیر وو، نن هم وزیر شته. له فاریابه پرون هم وزیر وو، نن هم شته. له کندهار شته، له ننګرهار وو، له کابل شته. نو همدغه ته به ټول شموله وایي. په داسې حال کې چې حکومت په کراتو ویلي د اسلامي شریعت مطابق د میرمنو د حقونو مراتبولو ته ژمن دي، خو د نجونو د ښوونځیو تړل پاتې کېدو او په سیاسي او ټولنیزو مسایلو کې د میرمنو د ګډون او د دوی ناڅرګند برخلیک له ځان سره په کور دننه او بهر جدي اندېښنې راپارولې دي. دلته د آلمان د بهرنیو چارو وزیر وایي په افغانستان کې په بې سارې توګه د میرمنو له حقونو سرغړونه کېږي. اوس مهال د ځمکې پر مخ د میرمنو له حقونو تر ټولو لویه سرغړونه په افغانستان کې روانه ده. موږ د افغان میرمنو او نجونو د حقونو په اړه ځانګړی تمرکز لرو، ځکه له هغه وخت راهیسې چې طالبان پر افغانستان واکمنان شوي، د میرمنو او نجونو ژوند ستونزمن شوی دی. د بلسه حال کې د چې له دې وړاندې د ملګرو ملتونو د میرمنو برخه ویلي وو چې د نوي حکومت پر راتګ سره په افغانستان کې د میرمنو لاسته راوړنې له منځه تللې دي او د افغان میرمنو وضعیت د ټولې نړۍ لپاره د خطر زنګ دی. د محرم لسیزې لره رسېدلو سره سم حکومتي چارواکي وایي د حسیني ویرجنو د امنیت خوندي کولو ته چمتو دي. دوی د خلکو په یوه غونډه کې ویل چې د محرم مراسمو او هیوادوالو د امنیت د ټینګښت په برخه کې به له هیڅ هڅې ډډه ونه کړي. دوی له خلکو غوښتي چې د محرم ورځو د غوره امنیت په برخه کې له امنیتي سرتیرو سره همکاري وکړي. دینی عالمان هم وایي خلک به د امنیت د ټینګښت په برخه کې له هیڅ ډول همکاریه ډډه ونه کړي. په دې ورځو کې پلازمینه کابل ځان ته محرمي رنګ او بوی خپل کړی. خلق د محرم ورځو لپاره د چمتووالي په حال کې دي. له بل لوري حکومتي چارواکي هم ډاډ ورکوي چې د حسیني ویرجنو د امنیت ټینګښت لپاره به خپله ټوله هڅه ترسره کړي. د دوی په خبره د محرم په ورځو کې د هیوادوالو د امنیت ټینګښت د حکومت دنده ده او امنیت یې ټینګوي، حتی که چیرې د دوی د سر په بیه وي. امارت اسلامي به شما اطمینان میدیم کې تامین امنیت شما را انشاءالله میکنه. از شما همکاري میخواهیم. از شما می خواهیم که دست به دست شوی با ارگان های امنیتی ما که امنیت تامین شوه. د استخباراتو، د امارت، د منصوبینو ټولو دا دنده او وظیفه ده چې د خپل امنیت، د خپل ملت امنیت تامین او محفوظ وساتي. انشاءالله موږ بیا هم تاسې ته اطمینان درکوو چې ستاسې امنیت به خوندي وي. حضار گرامی خیر مقدم گویند وکیل صاحب. دلته په هیواد کې د اسلامي مذهبونو او قومونو ترمنځ پر یووالي ټینګار وشو.
ویناوال وویل بهرنی هیوادونه د افغانستان د خلکو ترمنځ یووالی او قوت نه غواړي او د بیلونې په هڅه کې دي. له دې سره په دې نازه کې ویناوال وویل حضرت امام حسین رضی الله عنه یوازې په شیعیانو پورې اړه نه لري او د ټولو اسلامي مذهبونو پیروان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اهل بیت ته درناوی لري او پرې درود وایي. من چې د پاره د عموم احناف هم پکې رااله، اهل تشیع هم پکې رااله، مبارکه هم پکې رااله، شوافیه هم پکې رااله، پر ټولو مسلمانانو باندې د اهل بیت احترام واجب دی. اهل بیت مزد رسالت پیغمبر است. شیعه و سنی، حنفی و مالکی و شافعی و حنبلی نمیخواد. هر کسی که مسلمان و پیرو قرآن است مزد رسالت پیغمبر مودت اهل بیت است. هوادوال هم د حکومتي چارواکو د امنیتي دریځ څخه په هرکلي سره وایي په ټول توان سره به د محرم په ورځو کې له امنیتي سرتیرو سره همکار واوسي. تأمین امنیت به دوش امارت اسلامی هست، ولی همکاری در جهت تأمین امنیت کار مردم ما و کار وکلای گذر و شخصیت ها و علما و متنفذین است که در این ارتباط انشاءالله کوتاهی نمیکنید. تاسو تاسی امارت اسلامی کومی لارښوونې کوي، هغه باید سی عملی کوي، هغه ته باید سی توجه وکړي، هغه ته باید سی پاملرنه وکړي. د بدس حال کې د چي په تیرو کلو کې هم خلک د امنیت په ټینګښت کې له امنیتي سرتیرو سره همکار وو. د هیواد نهو ولایتونو د جوماتونو او تاکیخونو عالمان او امامان په یوې مشورتي ناسته کې د یوه منشور په لوستلو سره له حکومت او امنیتي سرتیرو غوښتي چې د محرم الحرم په ورځو کې د عاشورا او حسیني مراسمو امنیت خوندي وساتي. له بل لورې د عالمانو د امام حسین رضی الله تعالی عنه د پاڅون پر فلسفې پر ټینګار سره ویلي د عالمانو دنده ده چې د محرم په ورځو او د عاشورا په مراسمو کې د امام حسین د پاڅون اصلي فلسفه خلق ته وړاندې کړی. د محرم ورځو لاره رسیدو سره سم د هیواد د نه شمالي ولایتونو د جمعتونو امامانو او د تکیخونو چارواکو مشورتي ناسته دلته د مزار شریف په سلطانیه مدرسه کې تر سره شو. د دې برنامه د تر سره کېدو مخه د محرم ورځو د مراسمو خا تر سره کول او د حسیني ویرجن او نړیوالو ته د عاشورا پاتون د اصلي فلسفي رسول ده. پادشاه سخن و بیان و کلام، امیر مؤمنان می فرماید کونو دعات الناس به غیر السنتکم، مردم را با عمل هدایت کنید. مردم به عمل علما نگاه می کند، با وحدت و هماهنگی علما نگاه می کند. په دې مشورتي ناسته کې څرنګه چې وویل شول له فاریاب څخه تر بدخشان پورې دیني عالمان د جوماتونو امامان او د هر جومات امنیتي چارواکي شتون لري او هر یوې د محرم د مراسمو تر سره کولو په اړه له خپلو تجربو وایي. چه خوب است روی نکته های اساسی که لازم است باید تکیه شود و گوشزد شود تا بیشتر بتوانیم در عمق دستورات آنچه که منظور انقلاب عاشوراست و یا آنچه که از ما میخواهد اون چیزها رو باید برای مردم بازگو بکنیم و استفاده کامل ببره، امنیت رو تأمین کند و حفاظت بکند. این یکی از پیشنهادهای ما است که خودم هم این تجربه را دارم. وقت ما امارت اسلامی را، نیروهای موظف امنیتی را شریک بسازیم، خطر کمتر احساس میشود. لبل لوری یو شمیر دینی عالمان په دې مراسمو کې ټینګار کوي چې حسیني ویرجن باید د امنیتي سرتیر ترڅنګ خپله هم باید د محرم مراسمو په امنیت کې برخه واخلي. د بلخ د جمعې امام او د دې برنامې په لاره چون کې هم ټینګار وکړ چې سږ کال باید حسیني مینوال د محرم لسیزه له نورو کلونو په پراخ ګډون سره ولمانځي. سربازی در این دستگاه انصافا توفیقه. من خیلی خوشحال هستم که الحمدلله عزیزان با نشاط، با اخلاص، با بیداری در صحنه ها حضور دارن. مطلب زیاده، بحثای طلبگی را کنار میگذارم. در شرایط جدید برنامه های بهتر و کلانتری را دنبال کنین.
د یادونه ورده چې د دې مشورتي ناستې په پای کې یو څو مادیز منشور هم په درې برخو کې ولوستل شو چې په کې له عالمانو امنیتي سرتیرو او رسنیو وغوښتل شول چې د محرم په لسیزه کې د حسیني عاشورا په اړه خپله دنده په ښه توګه ترسره کړي. اوس هم څو لنډ خبرونه. افغانستان کې د خوړو نړیوال برنامه ویلي له افغانانو سره د بیړنې مرستې لپاره 1.2 میلیون ډالر ته اړتیا ده. د خوړو نړیوال برنامه زیاته کړې د پیسې په راتلونکي ژمي کې د افغانستان په لرې پرتو سیمو کې اړمنو ته 1.5 لک خوراکي توکو د زیرمه کولو لپاره پکار دي. له دې ټولو سره د ملګرو ملتونو د راپور پر بنسټ د افغانستان 3 میلیونه وګړي له لوږې سره مخ دي او د خوراکي توکو مرستې ته اړتیا لري. د هرات سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي ټاکل شوی په دریو سوداګریزو بندرونو کې د تیلو او غازو درېدلې ټانکرونه په زیرمو کې خالي او د هیواد بازارونو ته وړاندې شي. ویل شوی د تیلو او غازو 800 ټانکرونو ته چې د اقینې، تورغونډۍ او اسلام قلعه په بندرونو کې درېدلې وو اجازه ورکول کېږي چې بازار ته دننه شي. د هرات سوداګرۍ او پانګونې خونې ویلي دا 800 ټانکرونه له تیرو 2 میاشتو را په دې خوا د اسنادو د مراحلو او د تیلو د کیفیت ټاکلو په دلیل په دې بندرونو کې درول شوي. د بخښنې نړیوال سازمان په یو نوي راپور کې په افغانستان کې د میرمنو د وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې ده. دې سازمان ویلي د نوي افغان حکومت له راتګ وروسته له میرمنو او نجونو د زده کړو او کار حق اخیستل شوی. د بخښنې نړیوال سازمان له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د افغانستان اوسني واکمنان اړ کړي تر څو د میرمنو او نجونو حقوقو ته درناوی ولري. د ودانیو سرک جوړونې شرکتونو او د پانګونې شورا په یوه خبري ناسته کې د دوی ستونزو ته د دولت پر بېغورۍ تور نیوکه کړې ده. دوی ویلي د مالی وزارت له لورې بانکي حسابونه تړل شوي او د دوی هغه شتمني چې ټاکل شوې وه د اقتصادي بنسټیزو برخو او د بوختیا رامنځته کولو په برخو ولګول شوي بنده شوي. دوی د یوه پریکړه لیک په صادرولو سره له حکومت او نړیوالې ټولنې غوښتي تر څو له دوی سره همکاري وکړي او اقتصادي مسایل له سیاسي مسایلو قرباني نه کړي. د پانګوالو او سوداګرو د ستونزو په تړاو د حکومت پر بې پامۍ د پانګوالو نیوکه دلته د یو شمیر سوداګریزو او پانګونې شرکتونو مشرانو په نیوکې لاس پورې کړی. د دوی د ستونزو پر وړاندې حکومت په بېغورۍ تورن کړی. له نړیوالې ټولنې او حکومت څخه یې غوښتي تر څو د دوی په لاره کې ستونزې هوارې کړي. و اگر تصمیم بده هم چې د افغانستان در مؤسسې افغانستان عبارت اسلامي روبه داشته باشه و نیت افغانستان بسازیم و به طرف انکشاف و ترقی و رشد اقتصاد پیش بریم، ما طالب نماد و پیشتی بده است. د دغه منبر پروژو لپاره باید جدي تصمیم ونیول سي چې آیا د افغانستان اسلامي امارت غواړي دا پروژې تکمیل کړي او که نه یې غواړي. که غواړي تکمیل کړي لطفا د په نویو شرایطو باندې برابر خپل قراردادونه تنظیم کړي. دوی ویلي په تېر یوه کال کې د شرکتونو شتمني د مالی وزارت له لورې بنده شوې او د دوی کاري حسابونه هم بند دي. دوی د یوه پریکړه لیک په صادرولو سره له حکومت او نړیوالې ټولنې د دوی د پانګې خوشي کولو غوښتنه کړې تر څو وکولی شي د هیواد په اقتصادي وده کې ونډه واخلي. پیام مایی است که ما پولهای ما بسته است، اکانتهای ما بسته است، پروژهای ما پولش در ما پرداخت نمیشه، پول شخصی ما به تضمین و تامینات ماست، د بانکهای خصوصی بند است. شما مکتوب دادیم که اجازه نیست هم رسانی به بند است، ولی پوستر مکتوب برنامه از بررسی وزارت مالیه. لکه څنګه چې د خصوصي شرکتونو ډېر پیسې له دولت سره پاتې دي، د مالیې محترم وزارت د شرکتونو حسابونه بند کړي او حتی تر دې ځایه چې د شرکتونو رئیسان یې بهر ته د تګ څخه ممنوع الخروج اعلان کړي دي. د مالیې له محترم وزارت څخه مو غوښتنه دا ده چې له دې ډول غیر مسؤلانه کړنو څخه ډډه وکړي. ومو غوښتل په دې برخه کې د حکومت په ځانګړې توګه د مالیې وزارت نظر هم له ځان سره ولرو، خو له ډېرو هڅو سره بریالي نه شو. په هرات کې د رقص قلم هنري ډلې له لورې د هیواد له میندو د مننې په موخه د نقش قلم تر نوم لاندې هنري او انځوریز نندارتون پرانستلی. د دې نندارتون ترسره کوونکي وایي د هیواد له میندو او نجونو د مننې او د دوی د وړتیاو ښکاره کولو په موخه یې دا نندارتون په لاره واچوه او هیله مند دي چې د نجونو ټول ښوونځي پرانستل شي.
په هرات کې د رقص قلم هنري ډلې له لوري د مذهبي او دینی محتوا په لرلو سره د نقش قلم نندارتون ترسره کیدل. د دې نندارتون په ترسره کولو کې د میرمنو رول ډیر دی، چې اصلي موخه یې د افغان میندو له مقام ستاینه او د نجونو د وړتیاو ښول ده. این نمایشگاه به منظور دو یا چند هدف به وجود آمده است که اولین هدف این که به سپاس قدردانی از مادران و دختران افغان زمین به خاطر زحمات و شجاعت دلیرانه ای که داشتن، و هدف دوم این هست که ما در سرزمینی که زندگی می کنیم دوست داشتیم آثارایی را خلق کنیم که اسلامی باشه و جاهای تاریخی مان را به نمایش بگذاریم، همچنین به نمایش هموطنان مان و همچنین به جهانیان. د دې نندارتون ترسره کوونکي د خپلو وړتیاو له ښوولو سربیره نورې موخې هم لري. د نجونو ټول ښوونځي پرانستل شي او د افغانستان نامتو استعدادونه نړۍ ته ور وپیژندل شي. هدف ما از برگزاری همین نمایشگاه همین بوده که دوباره خواهران ما بتونن حمایت شوند، بتونن تعلیم ببینن، بتونن به کار و وظیفه خود برگردن. به خانمای مادران افغان زمین ثابت کنه کسانه که بعضی ماها هستی کسان دلگرمی و دلخوشی که برای شما ایجاد بشه. په هرات کې له کلتوري او هنري برنامو ډیر خار کلی کیږي، او د دې ولایت د کلتور ادارې چارواکي هم د ځوانانو پر ملاتړ ټینګار کوي. بسیار خوب بود، ما باید به شهر هرات که هست این چنین نمایشگاهی باید بیشتر داشته باشیم، چون هرات به شهر علم و فرهنگ معروف داره. رسم نگاری، نقاشی، هنرهایی که سبب حفظ جایگاه فرهنگی هرات می شود، برای تقویت از اونها هنوز هم تلاش‌های امیدوار کننده انشالله انجام بگیرم. وروستی بدلونونه او لعمل د بیوزلی کچی ډیروالی پر هنری او کلتوری فعالیتونو هم اغیز کړی ده. له دې سره د دینندارتون تر سره کوونکي خیراتلونکي ته هیله مند دي. د اروپای ټولنې بهرني سیاست مشر جوزف بورل د ایران اټومي پلان په کله د مهمو خبرونو نیټې له پای ته رسېدو خبر ورکړی. بورل د یوې مقالې په خپرولو سره ویلي دوی یو پلان د میز په سر ایښی چې پکې د بندیزونو لرې کول او برجام ته د راګرځېدو برخو ته ځای ورکړل شوی. بورل زیاته کړې اوس ایران او امریکا باید په دې هکله پریکړه وکړي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي له څېړنې وروسته به د پلان ته ځواب ووایي، خو د ایران ولسمشر ویلي چې دوی په خبرو کې لغوښتنو نه په شا کیږي او زور ته به سر ټیټ نه کړي. تر اوسه هم نه ده معلومه چې د ایران او لویدیز ترمنځ اټومي پلان خبرو راتلونکي به څه ډول وي. د هوکړې ترلاسه کیدل او کماته اروپایي ټولنې چې د امریکا او ایران ترمنځ د منځګړي رول لوبوي او هم د برجام خبرو ته د لارې هوارونکې ده، برجام ته د راګرځېدو په تړاو یې د ایران او امریکا پر دریځونو نیوکه کړې ده. په دې وروستیو کې د اروپایي ټولنې بهرني سیاست مشر جوزف بورل ایران او امریکا ته یو پلان سپارلی چې پکې پر ایران د بندیزونو لرې کولو او برجام ته د بیرته راګرځېدو لارو ته ځای ورکړل شوی دی. بورل په دې تمه دی چې امریکا او ایران دې غوښتنې ته غاړه کیږدي تر څو برجام بیرته راژوندی شي. ما اوس یو متن پر میز ایښی چې پکې د بندیزونو لرې کولو د ټولو برخو او برجام ته د راګرځېدو څرنګوالي ته پکې ځای ورکړل شوی دی. دا متن تر ټولو ښه او ممکنه معامله ده چې زه یې یعنې د خبرو اترو لارې هواروونکي په توګه د منلو وړ بولم. دا یوه بشپړه هوکړه نه ده، خو ټولو اړخونو ته پکې نغوته شوې ده. خو له دې سره بورل دواړو اړخونو ته خبرداری هم ورکړی، ویلي دي که چیرې دا هوکړه لغوه شي نړۍ به د اټومي ستونزې سره مخ شي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویان بیا د متن له ترلاسه کولو خبر ورکړی، ویلي دي له څېړنې وروسته به ډېر ژر دې پلان ته ځواب ورکړي. موږ د دې پلان چې د جوزف بورل له لورې موږ او ایران ته سپارل شوی د څېړنې په حال کې یو. موږ به په دې هکله اروپایي ټولنې ته خپل دریځ اعلان کړو. خواست مردم اینه. په ورته حال کې ایران امریکا ګرامه بولي او ولسمشر ویلي دا لویدیز و چې د خبرو په لړ کې د فشار له مخې نړیوال اټومي آجانس د ایران پر وړاندې د اعلامیې صادرولو ته اړ کړ. د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی ویلي دوی د بندیزونو لرې کولو په تړاو خبرو ته چمتو دي، خو هیڅکله به زور ته سر ټیټ نه کړي. رفع تحریما رو با قوت داریم دنبال میکنیم، عزتمندانه داریم پیگیری میکنیم. میز مذاکره رو ما ترک نکردیم. اخیرا هم که ما با آقای مکرون رئیس جمهور فرانسه صحبت میکردم گفتم شما بحران ایجاد کردید.
در وسط مذاکره شما رفتید پیشنهاد دادید که قطعنامه علیه جمهوری اسلامی تصویب کنن و فشار آوردید روی آژانس که این کارو بکنه. به ایشون هم گفتم که با زبان زور با جمهوری اسلامی هرگز سخن نگید، این دولت هم به هیچ عنوان زبان زور رو نمیپذیره و ما تا آخر برای اجرای راهبردهایی که جمهوری اسلامی داره کار رو دنبال میکنیم. بلورته د امریکا پخوانی ولسمشر دونالد ترامپ یو ځل بیا د بایدن پر کورنی او بهرنی سیاست نیوکه وکړه او د برجام په اکلی ویلی دا بایدن دی چې ایران ته د اټومي پلان د ودې اجازه ورکړې ده. د بایدن دولت ایران ته د اټومي وسلې تر لاسه کولو هڅو د دوام اجازه ورکړې ده او ایران په ډیر چټکۍ سره د اټومي وسلې د ترلاسه کولو په لور روان دی، خو زما د واکمنۍ پر مهال ایران ته دا ډول لاره نه وه هواره. ترامپ چې د برجام ویجاړوونکي په توګه ترې یادونه کیږي، په 2013 کال کې کله چې دی د امریکا ولسمشر و له برجامه ووت او اوسني چارواکي د ترامپ دا پریکړه د امریکا په زیان ښودلې ده. بلخوا د ایران بهرنی چار وزیر حسین عبداللهیان له خپلو کویټي، قطري، عماني او عراقي سیالانو سره د برجام سیمه ایزو همکاریو او چاپریال ساتنې په تړاو ټلیفوني خبرې کړې. د په دې خبرو کې ویلي هیڅ یو پردی هیواد نشي کولی د سیمه ایزو همکاریو مخنیوی وکړي. دا په داس حال کې ده چې په دې وروستیو کې د نهو عربي هیوادونو مشرانو په سعودي عربستان کې د امریکا له ولسمشر سره پر سیمه ایزو او نړیوالو مسایلو خبرې کړې دي. د فرانسې ولسمشر امانوئل ماکرون په نړۍ کې د خوراکي توکو د ستونزو په هکله خبرداری ورکړی. د ویلي د خوړو پر وړاندې د ستونزو پر وړاندې باید ګامونه پورته کړی شي، ځکه چې د اوکراین جګړې پایلې به په هوساینې سره جبران نه شي. د فرانسې ولسمشر د اوسنۍ ستونزو د هوارۍ یوازینۍ لاره د کرنې برخې ته د جدي پاملرنې اړول ښودلې. اوس هم د اټکل مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو کارونو د سبا ورځې د هوا حالات. کابل شین 4 پانس، بامیان شین 15 لس، جلال آباد شین 15 سلرویش، غزنی شین 15 لس، کندهار نیمه ورځ د اورښونتیا 15 پګویش. کندوز شین 3 سلرویش، لهګرګاه نیمه ورځ 30 مزار شریف شین 30 نیلی شین 4 نولس، هرات شین 30 اسلام آباد نیمه ورځ د اورښونتیا 15 تهران نیمه ورځ 15 دوبی نیمه ورځ 14 دهلی نیمه ورځ د اورښونتیا 14 او مکه نیمه ورځ 22. په پای کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی یو ځل بیا. په هلمند ولایت کې د کجکي بند دوهم فاز پرانستل. د لومړي وزیر مرسیال ملا برادر ویلي پردی افغانستان نه جوړوي، باید په کورنیو ظرفیتونو باندې په بسایني سره د خپل هیواد د آبادۍ لپاره کار وکړو. په ازبکستان کې د تاشکند ناستې دوهمه ورځ ګډونوالو په یوه غږ سره په افغانستان کې د نجونو ښوونځیو پر پرانستلو او ټول ګډونه حکومت پر رامنځته کولو ټینګار وکړ. فکر کوم د هغه هیوادونه دي چې کولی شي له طالبانو، د طالبانو له عالمانو او د افغانستان له عالمانو سره په دې اړه خبرې وکړي. اروپایي ټولنې له لوري برجام ژغورنې لپاره د مخکېنلیک وړاندې کول. امریکا وایي دا پلان څېړي، ایران بیا وایي د بندیزونو لغوه کول غواړي او زورواکۍ ته نه تسلیم. با زبان زور با جمهوری اسلامی هرگز سخن نگید، این دولت هم به هیچ عنوان زبان زور رو نمیپذیره. درنو لیدونکو دا تر دې مهاله څو مهم خبرونه لملتیا څخه مننه. تر بیا ښه چاره.